بسم الله الرحمن الرحیم سلام زه بلال مشلم او تاسو د مهراخ خبرونه ګوري د بدخشان واخان د افغانستان هغه ولسوالی ده چې افغانستان له دریو گاونډیو سره وسلوي چې هغه چین تاجکستان او پاکستان دی د افغانستان اسلامي امارت په دې وروستیو کې د افغانستان د واخان د لارې په تړاو ځینې راپورونه چمتو کړي دي او داسې ښکاري چې د واخان په لارې باندې کارونه روان دي او زړه به د چین سره افغانستان له دې لارې وصل شي چین ویلي چې اسلامي امارت له چین سره د واخان د وسلیدو کار نږدې کړی دی خو چین به په دې برخه کې د وسلیدو لپاره محتاط واوسیږي اوس پوښتنې دا دي چې دغه لار د هیواد لپاره څومره د مهمو بدیلو لارو څخه شمیرل کیږي چین ولې غواړي چې له افغانستان سره د نښلیدو په برخه کې محتاط واوسي په خپرونه کې راسره د بحث لپاره د افغانستان د ملي شنونکو ټولنې غړی او سیاسي او اقتصادي شنونکی ډاکټر صاحب بصیر رنجبار میلمه دی ډاکټر صاحب سلام ستړي مشئ ماښام مو په خیر ډېره زیاته مننه سلامت شئ راځئ ډاکټر صاحب په پیل کې دا راته ووایئ چې واخان د افغانستان لپاره څه ډول حیثیت لري څومره موږ او تاسو کولی شو له دغې لارې څخه پرمختګ وکړو او ګټه ترلاسه کړو د سپېڅلې او مهربان خدای په نامه تاسو ته ستاسو همکارانو ته ستاسو ډېرو محترمو لیدونکو او اورېدونکو د زړه له کومې احترامات باندې کوم د واخان دهلیز یا د واخان لاره واقعا د افغانستان د آیندې لپاره یو ډېر با اهمیته موضوع ده دا له پخوا نه با اهمیته وه په خپل وخت کې دوه امپراتوریګانې سره بیلې کړي دي د انګلیس امپراتوري او د تزاري روسیې امپراتوري سره بېلوله او دا په منځ کې یو حایل غوندې وه په همدغه منظور جوړه شوې وه خو په صورت سره په پخوا زمانو کې په ډېر وخت وختونو کلونو کې دا د ورېښمې لارې یو ډېر مهم جز و دمغزین نه څه شروع کېده د چین له شرقه شروع کېده د ورېښمو لار بیا همداسې راتله په کاشغر او د کینسیان په ایالتو بیا په همدغه لارې راوتله و له همدغه دوام پیدا کوو تر مرکزی آسیا د ایران پورې او هماغس شرقي اروپا ته دا اساسي لار وه چې څو قرنه یې خدمت وکړ مګر پسه بیا نظر ولوېده دا بحري لارې چې کټ شوې بحر په لارې تجارتونه ډېر شروع شو د ورېښمو لار خپل هغه پخوانی اهمیت چې د وچې لارو پرېښوده بیا دا د افغانستان د هغه لاندې د سیاسي شرایطو لاندې نور لاندې تقریبا بیخي متروکه شو دې پس ته توجه وسوه د دې لپاره چې وخت شرایط ښه شولو متاسفانه په هغه وخت کې په افغانستان کې داسې یو حکومت و چې د امریکا نفوذ پکې ډېر و هغه ډېر د علاقه مندي نه ښوده ولې هغه ډارېده د چین له نفوذ نه په مغ وخت کې دا څو وارې مطرح شو حتی د ده بعضې مسایل به ارزیابي شول یعنې تاسو وایئ چې د تېر حکومت په دوران کې هم د چین سره د وسلېدو موخې روانې وې او کېدلې ډېرې بلکل دا دواړه ټولو خورا ورته علاقه درلوده چې بیا چین مجبوره شو چې له دې نه صرف نظر وکړي او یو بل د تېر د هغه لاره د اورګاډي لاره له خپله چینه شروع کېږي قزاقستان تاجکستان افغانستان ته راکښته کېده بیا دغه لار باندې دوام کوو تر ایرانه پورې له هغه نه هغه ته موانع خلق شوې په هغه وخت کې ځینې سوداګر ډاکټر صاحب د پاکستان د کراچۍ بندر هم د ځینو واردېدونکو توکو لپاره چې له چین څخه راځي افغانستان ته هغه استعمالوي خو موږ بله لار نه لرو د چین هغه ته د اوبو لار نه لرو هغه د اوبو لار داسې هغه نه استفاده کېږي نو لارې چې موږ ورته اوس د جمهوریت په وخت کې ورته کوششونه شوي دي هغه لارې دي چې له چین نه راځي مرکزي آسیا ته د قرغزستان په لاره تاجکستان ته او په هغه لار باندې راسي افغانستان ته په هغه لار اورګاډی راغی یو وار که دوه وارې امتحاني هم راورسېد تر هغه پورې مګر له دې خوا بیا سم مال نه و چې ویلېږي دا د جمهوریت په وخت کې ده سمه توجه ورته ونه شوه هغه پاتې شو هغسې هغه لار هم پاتې ما تاسې ته عرض وکړ د دې لپاره په تېر حکومت کې چون دلته امریکا ډېر تسلط درلوده هغه هېڅ نه غوښته چې چین ته د نفوذ لار خلاصه شي افغانستان ته هماغه اوسې د عینک د مصر کان په مورد کې مشکلات خلق شول په نورو موارد کې په دې لاره کې هم دلته ډېره مهمه موضوع ده چې موږ ته اوس دا څومره اهمیت لري اول دا موږ له چین سره وصلې چین د موږ ډېر قوي او ډېر با اقتدار هم د سیاسي لحاظه هم د اقتصادي لحاظه هم د نظامي لحاظه مملکت ده چې په دنیا کې غواړي چې
اول قدرت سي اوس دویم اقتصادي قدرت په دنیا کې ده او په ټول دنیا کې خپل نفوذ لري مګر سیاسي وزن د ورځ پر زیاتی او په مسابقه کې اوس د شرق او غرب په منځ کې جریان لري چې او خواته روس او چین او ایران او دغه نور مملکتونه دي او یو خواته امریکا او غربي اروپا او ناتو او د نور مملکتونه دي په دغه لویه مسابقه کې حتی د اوکراین جنگ په همدې موضوع سره ډېر نږدې ارتباط لري او نور جنګونه هم حتی د غزې جنګ سره هم ډېر ارتباط ورکوي چې دا د دوه خواوو د قدرتونو مسابقه ده چې په دې کې څو قطبه غواړي منځته راسي چې امریکا ولې یو قطبي حالت ته ووځي او چین به په دنیا کې اولي اقتصادي قدرت وي او څو قطبونه به نور وجود لري چې هغه په جمله کې هند غواړي قدرت شي چې هغه دویم قدرت دنیا کېږي روسیه به غواړي چې قدرت شي چې غواړي درېیم قدرت دنیا وي خو اوس هم همدغه مملکتونه له اوله که وش په پنځمه پورې دي مثلا امریکا اوله ده چین دویم ده همدغه اوس په ټوله دنیا له دغه سی یو مملکت سره موږ راوسلېدل له دې لارې نه موږ ته ډېر لوی اهمیت لري څومره به د افغانستان په اقتصاد دا ډېر مثبت تاثیر ولري د افغانستان او د چین اړیکو ته که پخوا یو ځل نظر وکړي پخوا څه ډول ول که چېرته دا لاره جوړېږي څومره به ښه کېږي اړیکې اړیکې ډېرې زیاتې سره نږدې کېږي ولې موږ ډېر عمیق اقتصادي پیوندونه پیدا کوو د چین په لویو پروژې کې چې هغه د یو کمربند یو لارې پروژه ده تاسو ټول په هغه کې وارد یاستئ ټول پوهېږي هغه اصلا باید له همدغه لارې شروع شوی وه له همدغه لارې باید تېره شوی وه مګر دا چې مشکلات یې درلوده بیا نورې لارې ته هغه شوې چې چین دا د سیپاک پروژه جوړه کړه چې د کاشغر یوه سکه له ګوادر له بندر سره چې هغه ډېره لویه پروژه ده او ډېرې تقریبا 8-10 میلیارده پکې مصرف شوي دي په اصل لاره کې او په دغه په زمایمو کې او دغه بله پروژه چې د قرغیزستان او تاجکستان او مرکزی آسیا په لاره باندې دا څو مملکتونه یو ځای سي دوی ایران ته ووځي او بیا هماغه چې شرقي اروپا ته را پیدا شي هغه لاره باندې هغه شروع شو دلته دغه مهمه دا ده چې چین د دې بررسي شوی هم ده د دې ټول شاو سره جوړ شوی دی اوس په افغانستان کې داسې یو چارواکي دي یا دغسې یو نظام منځته راغلی چې دا نظام هم علاقهمند دی ته څنګه رسې هغه وکړي رابط ونیسي دا موږ ته ډېر مهم تاسو ته عرض وکړو یو د دې لپاره ده چې ثبات پیدا کړو دویم دا چې دا بیا هماغه اصلي لاره د ورېښمو کېږي همدغه لاره کېږي دا په موږ ورتېرېږي ځي ایران ته د ایران هغه د اورګاډي لار چې له خاف نه شروع شوې وه هرات راغلي دې سره وصلېږي او هغه په خاف کې هماغه هغه اورګاډي هغه د پاریس دغه سره یو ځای کېږي چې دوی ایران او د پاریس په منځ کې داسې هغه جوړه کړې ده ډېر که چېرته افغانستان له دې لارې د چین سره وصل کېږي موږ او تاسو څومره نړۍ سره نږدې اړیکې پیدا کولی شو آیا له چین سره د وصلېدو وروسته موږ نورو هېوادونو سره هم وصلېدلی شو که نه سمندر دی او د سمندر لارې نورو بندرونو سره موږ او تاسو وصلېدلی شو نورې نړۍ سره وصلېدلی شو دلته څو شیان اهمیت لري د موږ د وصلېدو لپاره اول دا چې ما تاسو ته عرض وکړ چې همدغه هغه زید داسې یو بله ډېره ښه لاره د اوسپنې جوړه شوې ده ستاسو شوې ده هغه د همدغه خاف نه ځي پاریس ته له هغه سره وصلې بل دا دغه آسیا مرکزي آسیا هېوادونه څه څه دي دا موږ سره وصلېږي یا یوې تاجکستان هم همدغه لارې سره وصلېږي همدغه خط د اورګاډي چې بله اوس خو د لارې د مځکې ده په دې کې اورګاډي وصل کېږي له غځای تر اخره پورې د تاجکستان هم به سره وصل شي له ازبکستان هم له ترکمنستان هم اوس هغه لار چې هلته د دوی په منځ کې ده ډېر مشکلات لري دغه چین هم چې ما هغه انتخاب کړی ده له موانعو سره مخالف مواجه ده اول که چېرته دا لاره جوړېږي چین هم کولی شي چې په اسانۍ سره سوداګري یې ته مخه کړي اوس په هغه لاره کې چې دوی جوړه کړې مشکلات شته ډېر مشکلات دي هلته د دې لپاره چې دغه هېوادونه ټول په خپل منځ کې سرحدي اختلافات لري تاجکستان له قرغیزستان سره لري تاجکستان له ازبکستان سره لري ازبکستان له ترکمنستان سره لري دوی کله کله دغه سرحدونه په اختلافاتو کې سره تړي او غیر دوی په وایس کې مناسبات صحیح نه دي او دغه خراب مناسبات تغییرات کوي په ترانزیت لارې باندې چې مسؤوله به پاتې نه شي مګر دا چې د دې ځای تیریږي یو مملکت د لمغه تغنه شروع کیږي د واخان له چین سره چې وصلېږي ټول افغانستان د عین تر ایران پورې چې د نور مملکتونه دې سره وصلېږي مګر هر یو بیل وصلېږي یعنی چین
په دې لارې هر یو سره بیل تجارت وکړي، دوی هر یو کوی سي تاجکستان ازبکستان چې دې لاس سره ګډ سي او مستقل وکړي بدون دې چې یو بل ته هغه مملکتونه سره ایتیاج سي. دا چې بیا راځي هغه وبخښي، دا یوه نقطه بله. هره بله لار چې د ریل لارې ده وبخښي، د ایران چې جوړه سوې ده او جوړېږي، هغه بندر چې اوس په هغه کې ده په چابهار کې، دغه د چابهار هغه مستقیم راځي له همدغه سره قطعي یعنې دا غسر وصلېږي. دا چار نو دا له دې لارې چابهار ته صادر دي، دغه ټول مملکتونه مرکزي آسیا ورسره وصله او وصلېږي له دغه ځای سره. موږ ډېر اسانه لاره چابهار ته پیدا کوو، دا نور او نوره دنیا هم چې له پاسه غواړي چې هغه وکړي تجارت وکړي له دغه هېوادونو سره، له چین سره، له موږ سره، د شرقي اروپا مملکتونه، د قفقاز ټول مملکتونه، دا ټول دغه ټول له موږ تېرېږي او موږ ته ډېر لوی اول د ترانزیت حق راکوي. غیر له دې هر یو یو پلان کې له موږ سره تجارت کوی سي، له موږ سره دادوګریز کوی سي، چې د موږ هغه تجارتي هغه به بیخي تبدیل کړي، بیخي بل شکل ورکړي. ښه ډاکټر صاحب، که چیرې دغه لاره جوړېږي، موږ او تاسو څومره د پاکستان له احتیاجه وتلی شو؟ موږ او تاسو ګورو چې ډېری وخت د تورخم لاره د ځینو بهانو او ځینو لاملونو په ویلو سره تړل کېږي، چې دلته په هیواد کې زموږ او تاسو هیوادوال ترې ډېر زیات اغېزمن کېږي او ډېر زیات زیانونه ګوري. کله کله خو مېوو ته دومره زیان واوړي چې په سړکونو پراته وي، څوک یې اخلي نه. که چیرې دغه لاره جوړېږي، څومره موږ او تاسو کولی شو د پاکستان د کراچۍ د بدیل په ډول استفاده کوو؟ ځکه موږ او تاسو له چین سره که داسې سوداګري کوو، نو طبعا هغه سوداګر چې له چین څخه واردات لري هېواد ته، هغوی بیا په کراچۍ باندې نه راځي، په دغه نږدې لارې باندې راځي. نو څنګه موږ او تاسو دغه لار د پردیو هېوادونو له احتیاجه خلاصولی شي؟ اول چې کراچۍ بندر د موږ یو دوه ډېر لوی اهمیت لري موږ ته. اول دا چې د کراچۍ بندر د یګانه د موږ هغه بهر د هند ته ده چې هغه سره موږ وصلوي، او موږ مجبور اوسو ټول دنیا نه چې شی سره راځي، حتی له همدغه چین هم سره راځي، په همغه لاره غواړو، نور هم سره راځي، په همغه لاره غواړو، موږ ته راځي. دغه چابهار هم د هند بندر سره هغه سره موږ وصلوي. دا چابهار فاصله افغانستان ته له هغه نه ډېره نږدې ده، 700 کیلومتره له هغه نه کراچۍ نه د افغانستان مرکز ته نږدې ده، 700 کیلومتره. د لارې په اوږدو کې ویل کېږي په دې لارې مصارف ډېر راځي د چابهار په بندر باندې. همدغه تاسو ته عرض کوم چې مصارف په دې راځي، دلته تر اوسه د اورګاډي سم خط نشته، او دلته سم سړکونه نشته، او هلته په خپله چابهار کې هم هغه تاسیسات چې لازم دي او هغه ته ټول تکمیل شوي نه دي، مشکلات په دې کې دي. که دغه لار دغسې ترانزیتي هغسې چې دغه دوه هغه سره قطع کړي، دغسې ډېره توجه به دلته وشي، دا به ډېر هغسې ډېر آسانه یو د لارې هغه وبخې د اوسپنې خط لکه چین نقشه کړی ده، چې لکه شروع کېږي تزاهدان له چابهار نه، او دغسې یو خط ده چې راځي ترکمنستان پورې رسېږي، چې حتی وصلېږي 1919 کیلومتره اوږدوالی لري. دغه شیان ټول هغه تاسیسات دي چې جوړېږي همدغه اوس هم که دې توجه وشي، ډېر تاسیسات په دې کې راځي چې موږ بېخي کراچۍ ترکو. له بلې خوا نه د موږ له هند سره روابط دي ډېر زیات، چې هم په چابهار ښه کوی سو، چې اوس د موږ ډول ډېر لوی معنی پاکستان ده له هند سره، د همدغه د ګوادر له لارې نه توبخې همدغه دهلیز د لارې نه، دغه دهلیز له لارې نه موږ هند ته ډېر په ساده کې تلی سو. دا چین ته ور تېر سي، له چین نه مخ پرته فقط د پاکستان له کشمیر نه موږ دا ور وهو، د هند کشمیر ته وسلیګو یا فقط یو د پاکستان کشمیر د موږ په منځ کې پروت ده، چې د موږ له واخان نه چې دا وزي هلته کته د مغز د پاکستان کشمیر ده، له همدغه تېر سي د هند کشمیر. خو بیا هم په پاکستان باندې موږ او تاسو لار باید ولرو د هند سره د وسلېدو لپاره، که نه لار به بیخي جلا وي. نه بیخي جلا، پاکستان نه بیخي نه تېرېږو موږ، موږ په چین په خاوره، او چین ډیر ښه با وجود چې بعضې مخالفتونه له هغه سره لري، هند سره نور ډیر ښه تجارتي روابط لري، په ډیرو سازمانونو کې سره یو ځای دي، په اقتصاد لحاظه دوی ښه دادوګرفت لري، او هلته موږ په ډېر سادګي هند ته تلی سو بدون چې پاکستان فقط د چین له خاره ده، د ګودر هغه ده وبخې له واخانه چې ووځو چین ته ښي لاسته ورتاویږي سره هغه لاره، او راسن موږ قطه کوي د د هند کشمیر ته، سرینګر مرکز ده.
دغه خاطر من د هند سره د ارتباط بلاره پیدا کوو هند یې په چابهار په لاره کوي سوت د هند بهر لاره ورسو هم له دې لاره ورسو هم ته هند موږ ته ډیر مهم د موږ ډیر خریدار په ډیر مسایلو کې د موږ د میوې دي دي وچې میوې دي تازه میوې او د نباتي نباتاتو بخې دي طبي نباتاتو او نور د دغه ښه ډاکټر صاحب د دنیا او بخې چې هغه په دویم قدرت د دنیا یو نووس په منډه روان ده هند څلورم په دینیزي وختو کې دریم کیږي په قدرت کې ځان په پانه مخ کیږي دغه څو سره موږ وسیلې او ډیر لوی اقتصادي او سیاسي اهمیت لري ښه ډیره ښه ده راځي دره ته وایي چې اوس چین وایي چې له دغې لارې چې افغانستان سره وصلېږي نو په دغه برخه کې ځینې تشویشونه لري دوی داسې فکر کوي چې دومره وخت کې چې دوی دغه سرحدونه سم ساتلي دي افغانستان سره چې افغانستان نه وایي د جنګ څخه یو راوتلی هیواد دی د تورست پر وړاندې دوی ډېره ښه مبارزه کړې ده د ترهګریزې مبارزې لپاره یې ډېر کارونه کړي دي نو دوی په دې برخه کې اوس محتاطانه عمل کوي د احتیاط څخه کار اخلي څه فکر کوئ که چېرته دغه لاره وصلېږي په دغه برخه کې تشویشونه به څه وي د چین چې رامنځته شوي دي زه د فکر کوم چې چین هیڅ تشویش نه لري د دې لپاره چې موږ یو ډېر لنډ سرحد له چین سره لرو ده ټول اوس په کیلومتره ده لکه بیا کیلومتره ده او چین په ډېر سادګۍ دغه کامل کنسول کوي سي دغه عصري تجهیزات مدني تجهیزات اوس دي چې میاشتې نسي تېرېدی بې دوغې له اجازې نه تېرېدل اخوت یعنې دا دغه ته تشویش نشته چې که دا لار خلاصه سو ممکن تروریستان به په دې لار تېر سي چین غوندې یو مملکت ته یو پیشرفته مملکت ته د دو لنډ سرحد ساتل کوم مشکل کار نه ده که چې قبلا نوازه یو سویسی دته یو پایګاه چین غواړي چې په واخان کې جوړه کړي په دې اړه کې مګر هغه غلطي وختي هغه واخان پیشنهاد کړی و افغانستان ته او بخې چین پیشنهاد کړی و افغانستان ته چې تاسو هلته پایګاه جوړ کړئ قوي موږ به ټول کومکونه تاسو سره وکړو هر کومک کاری ما کوي سو هغه ته چې دغه امنیت کامل هغه سي تامین سي یعنی د امنیت د تامین لپاره د افغانستان په خاوره کې هر کومک چې په کار چینې کوي چې د موږ حکومت یې په راس کې دی خپل قوتونه ورته واچوي نور څوک چې هلته قابل باید امنیت وي یو نقطه بل چې ما تاسو ته عرض کوو واخان یو ډېر لوی اهمیت جهاني لري د جهانګردي له لارې لحاظه د سیاحت لحاظه یو ډېر بکر ټوټه د دنیا ده چې د خلکو په مخ تر اوسه نه ده خلاص شوې دا خو ډېر وخته د موږ د ملي پارک په حیث اعلان شو د موږ پادشاهان ورته تلل ښکار ته په پخوا وخت کې بیا دا د ملي پارک په حیث اعلان شو د موږ ډېر ښه ملي پارک هلته ډېر نادر طبیعت هم د خپله طبیعت د مځکې د ساختمان له لحاظه چې د سیند او غر او د ټیټه او جګه او دا مسایل پکې دي هم د نباتات او لحاظه هم د حیوانات او لحاظه هلته ډېر نادر حیوانات دي چې په دنیا کې نشته مثلا یو دوه نوی بیخي په انقراض کې دي چې هغه دغه د مارکوپولو غرڅه ده چې یو قسم غرڅه ده چې په دنیا کې نشته دلته اولین وار دپاره مارکوپولو چې په دې لار تېرېدی دا یې کشف کړه هماغه نوم پرې ایښودل شوی ده او یو بل یې په نوم د سپین پلنګ ده چې په فارسي کې ورته برفي وایي چې هغه په دنیا کې نشته او همدلته که ونه ساتل شي هغه نشي دا بیخي نسل انقراض کوي په اصطلاح سره له منځه ځي او نور ډېر نادر هغه دي مثلا سره ګیدړه دلته پیدا کېږي دلته هغه وبخې خړ لیوه په کې همدغسې نور هغه دي مثلا د اوریال په نامه په وحشي پسه په دنیا کې ډېر کامیابه ده دلته شته ډېر حیوانات دي چې بیخي کامیابه دي په دې غرونو کې په دې غو کې موجود دي او طبیعت دې ډېر ښایسته طبیعت ده هلته دا د پامیر سیند راغلی ده پامیر سیند خو بیا د موږ د تاجکستان په منځ کې سرحد هم ده دلته یخچالونه دي ډېرې ښې اوبه دي دلته ډېر ښه یو لویه د توریستي هغه جوړېدی چې مرکز جوړېدی چې موږ ته به ډېر عاید راوړي که دغه ترانزیتي لاره جوړه شي او د خلکو رفت آمد په دې شروع شي غیر له ترانزیتي عوایدو نه چې موږ لرو موږ به ډېر لوی د جهانګردي عواید له دې ځایه ولرو ډاکټر صاحب
ډاکټر صاحب بیرته راځو خپل اصلي موضوع ته. چین په ځینو رسنیو کې خبر پور کړی دی چې دوی د دغې لارې د وسلېدو په تړاو ځینې تشویشونه لري او په دې برخه کې ځینې محتاطانه برخودونه به کوي طبعا. نو کله چې دوی دغه ډول څرګندونې کوي، د دغه څرګندونو پر ځای باید دوی څه ډول کار وکړي د افغان دولت سره؟ افغان دولت باید څه وکړي، څه ډول هغوی قانع کړي تر څو دوی سره دغه لاره وصل کړي او په دې برخه کې چې هغه کومې ستونزې رامنځته کېږي یا هم راتلونکي تشویشونه دي هغه له منځه ولاړ شي؟ زه داسې فکر کوم چې دوی ته چین شین چراغ ورکړی دی، یعنې مخالفت یې کړی که نه، په هغه روابطې کې چې دوی درلوده حتما به یې کوشش کړی وه خپل پیش د دې چې دا لار جوړه کړي یا په دې کار وکړي چې چین موافقت واخلي. مګر دلته قبلا په 2010 کال کې یو ګډه غونډه وشوه د څو مملکتونو په منځ کې، د چین او قرغزستان او افغانستان او تاجکستان او هغه تر ایرانه پورې، چې دوی دغه د اوسپنې لاره له چین شروع کوله چې راسي قرغزستان ته، تاجکستان ته، بیا افغانستان ته راکټه سي، بیا لاس ته راوصل سي. دا 2000 کیلومتره طول و دیده چه هغه زیاترین قسمت افغانستان را تیریگی، یو سلو اته کیلومتر در افغانستان بخاره که تیریگی. دیده پول بصارف و مسانجاول سلطول آقا سو دوی هر مملکت تا وزیفه ور کرده سو چه دی 2014 کال پور اخپل طول آقا پا دیکه تکمیل کی. بیا دی منگه دی لخوانه دی افغانستان لخوانه دی مغا سبوتاجون و دی تاریکات و پاسر سی دی چین پا قبلی که دل دا اگر سبوتاج سو دا کار عملی نسو مگر دی عارف هم سنجابل سوی و طول اغسیو که دا کار وسی بیا اغلا را لندیگی دیر چه دا مستقیم تیر سی دیتا اگر وجود لری پیش لپیش اگر مقدماتی کارونه، تحقیقاتی کارونه، مطالعاتی کارونه وجود لری، یعنی تا کمان بدی کی تو دا مملکتونه هغه دلته یو ډېر لویه خبره هم داسې دغه ما همیشه ډېر تکرار کړی دی، دا د اوسپنې لارې څو معیاره لري په دنیا کې. یو د اتحاد شوروي د پخواني اتحاد شوروي معیار دی، یو انګلیسي رایه معیار دی، یو د اروپایي معیار دی. په دې چې په دغه چین او په ایران کې په دواړو کې یو معیار دی چې هغه اروپایي معیار دی. اروپایي معیار دغه بر د دواړو پټلیو د هغه په منځ کې فاصله یې 2.5 سانتي متره ده. د انګلیسي هغه چې هغه په پاکستان او هند او په دې نورو کې رواج لري، د انګلیس په مستعمراتو کې په دو کې هغه 8.5 سانتي متره فاصله ده د دوه خطو په منځ کې. او د روسي د هغه د پخوانی اتحاد شوروي دغه 3.5 سانتي متره فاصله ده. مګر اروپایي سم دغه هغه او بخیش انګلیسي هغه څه ده، دا نه اروپایي دا هم په چین هم په ایران کې دواړه اروپایي هغه ده چې همدغه 2.5 هغه ده چې دا هیڅ مشکل نه خلقوي د دوی وسلېدو ته. په هغه بله لار کېږي مرکزي آسیا په لاره باید په یو ځای کې دا ریل ودرېږي، دا پایې بدله شي. موږ هر وخت چې دوره کې څومره چې تلو اروپا ته دا وخت کم دی، وخت کم دی. برازو د پای پښتنو ته یو پښتنه کوم که په لنډ ډول ځواب سي، اسلامي امارت باید د چین دغه تشونه چې رامنځته شوي دي څنګه له منځه ویسي او څومره دې برخه کې آماده ځان وښي تر څو چین سره خبرې وکړي او دغه لاره له چین سره وصل شي تر څو په راتلونکي کې لکه څه ډول چې تاسو ویلې موږ یې د اهمیت څخه برخمن شو؟ زه تاسو ته عرض وکړم نو ډېر دغه ما همیشه پې تاکید کړی دی. په دغه وخت چې طالبان په افغانستان کې په قدرت راغله، په هغه اول ورځو کې ما دوی ته رسمي پیشنهاد لېږلی دی او اوس دروومه چې له همسایګانو سره څنګه وضعیت وکړي. له چین سره دوی باید د ایغورانو موضوع فیصله کړي. ایغوران چې چین را تښتېدلي دي او تعداد یې چې هلته جنګېدلي دي، هلته تعقیب لاندې دي، نور دي راغلي افغانستان ته، او دوی یو ضد حکومتي نهضت د اسلامي نهضت په نامه مخکې بیایي او هلته هغوی دا د توریستانو په هغه پیژني، دا په افغانستان کې وجود لري. موږ که هر ورځ چیغې ووهو چې موږ له خاورې نه هیڅ ور نه تهدیدېږي، نه هغه کېږي، څوک یې نه مني، چین یې نه مني، چین تر اوسه پورې تشویش ښکاره کوي له دې نه ډېره زیاته مننه. وبخښئ، دوی سره کینو دغه موضوع حل کړو چې دغه ایغوران څه سول، څه کوي، څنګه سي، چین ته قناعت ورکړو. په دې کې
هغه د تنهایی لار کې هغه موږ په رسمیت پیژنو، زه تاسو ته ګارنټي کوم دا موضوع حل کړئ، تاسو په رسمیت وپیژنئ. ډېره زیاته مننه. خیر اوسې ډاکټر صاحب چې راسره مو بحث وکړ. درنو لیدونکو، ډاکټر صاحب عبدالبصیر رنجبار سیاسي او اقتصادي شنونکی راسره میلمه و چې د واخان په لارې مو ورسره بحث وکړ. دا و زموږ د نن ورځې خبرونه. تر بیا مو الله مل ښه چل. لا لیدلو مو مننه.